نن سار وخت چې پیو بچ پاسې دمزان می تیار کو غینه پس می خپل رولز رویس رویس او سیدرا له افیس تا دلته می وړو ته کار ولګو غینه پس مینس خان ته کالو کومای څنګه چلې می ګوري تنه زو جوغه وی ولې نه جونس خان می روچت کو ته رولز رویس ټینکم فل کړو روان شو دا غینه پس فیساګر تر رسیدو په دې شادوګانو کې می دایو شادو لیدو چې مس پودین سی برات رات کو آل ته ته خدای دې په خیر کا دا غینه پس پلار کې دې کا سوی زما سره پی سی پکړ دی جمو خاصم بلها پی سی ګډو جمو وی هو دا والا او چې می ګوري ته رسیدو نو ول پسروم پسې دالو بخاری دا ټنډا شربت اسکو دا غینه پس انس خان خپل دکان له سودا را وغسته واپس چیرو دونه دی گس پکې دا جامن خرصول مونږ یو ورګه چې دا پکې م ټرای کو دا غینه پس لړم دا غړې می وغسته وړو لکم چې ما سره افیس کې کار کوي یسی پنسی کړی کار کوي او یار پتا سو ګډیر کسان وای چې ته کمنټ ریپلای نه کین نو ما دا غې د پر سپیشل دا مایک وغسته ان شاء الله نیکسټ ویډیو به جوړوم پای کې بس تاسو کمنټس ریډ کوم او با کده ریپلای به در کوم نورم چې تاسو سره کیسه کوشن ایمان کته په کمنټو کې تاسو کولای شئ ټیک شو دا غینه پس مو ته دا واپس یې ګر لګو خو په دې کې عرفان بای کالو ګډیر په غوسه کې وی ک بغیر ڈنر نہ لاڑی تم غلط معلوم کر دی جمونگ سی درالو جی قربان ریسٹورنٹ تا لکسات پر عرفان بھائی مرو رسید اوخ ٹیٹ دلم کڑائی اڈر عمر کو اور سرس رکڑی تی تران بٹیران دی سے پلے گلے کا گزارا کرانا تھا ازل تے موسین بھائی دا بٹیران دی سی سوڑن گڑ نو ماور توی ارے بڑا کمزور لیگ پیس ہے اس مرغی کو پولیو ہو گیا تھا کیا داغینه پس پیرالو ریلیکس هوټل ته دلته گیم پسې د کچوري ملک شیک اوس کو خټېټ او داغینه پس بریانی پارسل مرو واغستو او لک شان ایس کریم او دا پسې د ګرم گیر چې مول راوتلو نو انس خان راتوي غفلت کې د سیو د گیر ورکه په قران یې کنه بچاسس سړی نو وار پر خطا